غلو میمنو ته خره خلاص وایم مورانه جبه هغه جبه دا چې یو کوچنی د لومړی ځل لپاره د خپلې مور څخه زده کوي لکه مور پلار ورور خور ډوډۍ او داسې نورې کلمې درنو حاضرینو غواړم په دې برخه کې تاسو ته یو لنډ خاطره وړاندې کړم څو میاشتې دمخه کله چې زه له ښوونځي څخه کورته راغلم د کور په مخ کې مې د مشرې خور موټر مې ولید فکر مې کړل چې د رخصتي ورځو چې د رخصتي ورځې زموږ کره تېرې وي کله چې کورته راغلم مور جانې مې راته وویل ژر کوه ځان دې تیار کړه چې د ترولهتن ښار ته ځو هلته چې زما د ورور کور دی زه نه پوهېدلم دفتا خبره شولم او د دې تصمیمه ډېره خوشحاله هم شولم کله چې د خپل ورور کور ته لاړم ډېره خوشحاله شوم وریرونه مې ولیدل ورسستي مې وکړله ښار ته لاړلو او ډېرې میلې مې وکړلې ستاسو له توجه څخه ډېره مننه په درناوي یم نه حاضرینو